د هود مبارکه سوره چې د قران عظیم شان ولسمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده. یو سل درویشت آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. الف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. الف لام را داسې فرمان دی چې آیاتونه یې په پاخه او مفصل ډول ویل شوي دي، د یو با حکمت او با خبره ذات له خوا نه چې تاسې بندګي مه کوئ مګر یوازې د الله. زه د هغه له لوري څخه ستاسې ویرونکی هم یم او زیری درکونکی هم. او دا چې که تاسې له خپل پروردګار نه بخښنه وغواړئ او د هغه لوري ته راوګرځئ، نو هغه به تر یوې ټاکلې مودې پورې تاسې ته د ژوند ښه وسایل درکړي او هر د فضل خاوند ته به د هغه فضل ورکړي. خو که تاسې مخ واړوئ، نو زه ستاسې په باب د یوې لویې هیبتناکې ورځې له عذاب څخه ویریږم. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ستاسي طولو ده الله لوري تا ورگرزي دل دي او هغا هر تسو كوليش. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. وګورئ دوی خپلې سینې تاووي تر څو له هغه نه ځان پټ کړي. خبردار اوسئ، کله چې دوی په جامو سره خپل ځان غاړي، الله د دوی په پټو هم پوهیږي او په ښکارو هم. هغه خو پر هغو رازونو هم خبر دی چې په سینو کې دي. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. پس مکه کې هیڅ داسې کوم خوځنده ساکه نشته چې د هغه روزي د الله په غاړه نه وي او د هغه په باب هغه نه پوهیږي چې هغه چیرته اوسیږي او چیرته هغه سپارل کیږي. هر څه په یو روښانه دفتر کې ثبتي. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. او همغه دی چې آسمانونه او ځمکه یې په شپږو ورځو کې پیدا کړل، چې له هغه نه مخکې د هغه عرش پر اوبو باندې و تر څو تاسې وازمایي وګوري چې په تاسو کې څوک د غوره کړو وړو خاوند دی. اوس که ای محمده، تو وایې چې ای خلکو، له مرګه وروسته به تاسې د دوهم ځل لپاره راپاڅول شئ، نو منکران به سمدلاسه ووایي چې دا خبره خو ښکاره کوډي دي، یعنی دروغ دي. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه
ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون او کمون تریوی تا کلمو دی پوری ده هغو سزا یعنی عذاب و زندو نه هغوی با اوائی چه کم شی هغا سزایی سر کرده واو ری پا کم اورد چه ده هغی سزا وقت راشی نه هغا با ده هیچا پا اڑولو وان نڑولایشی او همغه شای با حقوی رای سار کری چه حقوی ور پوری ملندی ویهی ولئن اذقنا الانسان منا رحمتا ثم نزعناها منه انه لیئوس کفور او کچیری موگ انسان تل خپل اخوا نعمت ور پو برخه کرو بیای ور چخ واخلو نو داید الله لرحمت چخ مایوسه کیگی او پر انکار کوی ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور او کله هغه کړاو نو وروسته چې پر هغه باندې راغلی و مونږ په هغه باندې د نعمت خوند سکونو وای زما ټوله بې وزلي ایسته شوه بیا هغه ډېره خوښي کوي او ویاړي الا الذين صبروا وعملوا الصالحات اولئك لهم مغفرة واجر كبير له دې عیب نه که څوک پاک دي نو صرف هغه کسان چې صبر کوونکي او نیکو کاران دي او همغوی دي چې د هغوی لپاره هم بخنه ده او هم لوی مکافات فلعلك تارك بعض ما يوحى اليك وضائق به صدرك ان يقولوا لولا انزل عليه كنز او جاء معه ملك انما انت نذير والله على كل شيء وكيل نو ای پیغمبر چیرته داسې نه وي چې ته له هغو شیانو څخه کوم شی له وینا نه پرېږدي چې تا ته وحی کیږي او په دې خبره باندې زړه تنګی شي چې هغوی به ووایي چې په دې سړي باندې کومه خزانه ولې راتوی نه شوه یا دا چې له ده سره کومه پریښتي ولې رانغله تو خو یوازې خبردار ورکوونکی هاخوا د هر څه څارندوی ساتونکی الله دی أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين آیا دوی وایی چه پیغمبر دا کتاب لزان پا دروغ جور کرده ده؟ وایا خا که دا سیدنو د ده پتیر لس صورتون پا دروغو جور کردی راوڑی او الله نه پرتا نور چه هر چوک ستاسی معبودان دی و غوی کدم رسی لپارا را بللی شی نو راوی بلی که تاسی د دوی پا معبود گنلو که ریختی نیست فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَأَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ اوز که هغوی یعنی ستاسی معبودان ستاسی مرستی تا نرسیگی نو پوهیگی چی داد الله پا علم سر نازل شویده او دا چې الله نه پرته کوم بل حقیقي معبود نشته نو آیا تاسو د دې حق په وړاندې د اطاعت سر ښکته کوئ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون کوم خلک چې یوازې د همدې دنیا د ژوند او د هغې د ښکلاو غوښتونکي وي د هغو کړو وړو ټوله میوه مونږ هم دلته ورکو او په دې کې له هغو سره هیڅ کمی نه کیږي أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون
خو په آخرت کې د دغه راز خلکو لپاره له اوره پرته نور څه نشته. هلته به معلومه شي چې څه چې هغوی په دنیا کې کړي دي هغه ټول خاوري ریشول او اوس د هغو ټول کړه وړه محض باطل دي. افمن کان علی بینه من ربه ویتلوه شاهد منه ومن قبله کتاب موسی اماما ورحمه أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. خنو هغه څوک چې د خپل رب له لور یوه څرګنده شاهدي درلودله له هغې وروسته یو بل شاهد هم د پروردګار لخوا د دې شاهدۍ په تایید کې راغی او مخکې د موسی علیه السلام کتاب هم د لارښود او رحمت په ډول راغلی موجود. آیا هغوی هم د مادیت پرستانو غوندې ورنه انکار کولی شي؟ داسې کسان خو به په ده باندې ایمان راوړي او له انساني ډلو نه چې هر څوک ورنه انکار وکړي نو د هغه لپاره چې د کوم ځای وعده ده هغه دوزخ دی. نو ای پیغمبره، ته د دې شي له پلوه په کوم شک کې مه لویږه، دا حق دی ستا د رب له لوري، خو زیاتره خلک یې نه مني. ومن اظلم ممن افترا علی الله کذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. او له هغه چانه به بل غټ ظالم څوک وي چې پر الله باندې دروغ وتړي، دغه راز خلک به د خپل رب حضور ته وړاندې کړای شي او شاهدان به شاهدی وایي چې دا دی هغه خلک چې پر خپل رب باندې دروغ تړلی و. واورئ، په ظالمانو باندې د خدای لعنت دی. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. په هغو ظالمانو باندې چې د خدای له لارې نه خلک منع کوي، د هغه د لارې کوږوالی غواړي او له آخرت نه منکري. اولئک لم یکونوا معجزین فی الارض وما کان لهم من دون الله من اولیاء یضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. دوی په ځمکه کې د الله بې وسي کوونکي نه وو او نه د الله په مقابله کې څوک د دوی ملاتړ و. دوی ته به اوس دوه چنده عذاب ورکړل شي. دوی نه د بل چا اورېدای شوه او نه یې په خپله غور کوو. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. دوی هغه خلق دي چې خپل ځان یې په خپله په زیان کې واچو او هغه هر څه ورنه ورک شول چې دوی دروغ تړلی و. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. لدی پرته بل لار نشته چې هم دوی په آخرت کې تر ټولو زیات زیانمن اوسي. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الى ربهم اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون. پاتې شول هغه خلک چې ایمان راوړ او ښه کارونه وکړل او همغه خپل رب ته په عاجزۍ شول، نو په یقیني ډول هغوی جنتیان دي او په جنت کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
د دې دواړو ډلو مثال داسې دی لکه چې یو انسان ړوند کون وي او بل لیدونکی او اوریدونکی. آیا دا دواړه یو شان کیدای شي؟ آیا تاسې له دې مثال نه څه درس نه اخلئ؟ ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. أو هم دغس حالات چمون نوح عليه السلام ده قوم تلي قليو غويل زد تاسي تپرداغ ترغند خبردار ايدر كوم چه ل الله جل علا شانهونه پرته دی هیچ چا بندگی و نکړی که نن زه اندېښمن یم چې پر تاسې باندې به یوه ورځ دردناکه عذاب نازل شي. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. په ځواب کې د هغه د قوم هغو مشرانو چې د هغه د خبرې له منلو نه یې انکار کړی و وویل زموږ په نظر کې خو ته له دې پرته نور څه نه یې چې صرف زموږ غوندې یو انسان یې او موږ به ګورو چې زموږ له قوم نه صرف هغو کسانو چې زموږ په نظر ټیټ خلک و بې فکره او سنجشه یې ستا پیروي غوره کړې ده او موږ هیڅ شی هم داسې نه مومو چې په هغه کې تاسې له موږ نه څه تفوق ولرئ بلکې موږ خو تاسې دروغجن ګڼو. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. غوویل ای زما قومه لږ شان فکر وکړئ نو سمه ده چې که زه د خپل رب له لوري پر یوې څرګندې شاهدۍ باندې ولاړم او بیا هغه زه په خپل ځانګړي رحمت سره هم سر لوړی کړم خو هغه تاسې ونه شو لیدلی. ښه نو له موږ سره څه وسیله ده چې تاسې منل نه غواړئ او موږ په زوره هغه ستاسې په سر باندې وتپو. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. او ای قومه زه په دې وظیفه باندې له تاسې نه کوم مال نه غواړم زما اجر خو په الله باندې دی او زه د هغو خلکو شړونکی هم نه یم چې زما خبره یې منلې ده هغوی په خپله د خپل رب حضور ته ورتلونکي دي خو زه ګورم چې تاسې جهالت غوره کوئ. ويا قوم من ينصرني من الله ان طردتهم افلا تذكرون. او ای قومه که زه دغه خلک وشړم نو د خدای له نیونې څخه به ما څوک وژغوري ستاسې په ذهن کې آیا دومره خبره هم نه کینی؟ ولا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول اني ملك ولا اقول للذين تزدري اعينكم ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. او زه تاسې ته نه وایم چې له ما سره د الله خزانې دي نه دا وایم چې زه د غیب علم لرم نه دا دعوا کوم چې زه پرېښته یم او زه دا هم نشم ویلی چې کوم خلک چې ستاسې سترګې په سپکه ورته ګوري هغو ته به الله کومه ښېګڼه ورنه کړي د هغو د نفسونو په حالت باندې الله ډیر ښه پوهیږي که زه داسې ووایم نو ظالم به یم. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت
الصادقين په پای کې هغوی وویل چې اے نو تا له موږ سره جګړه وکړه او ډېره دې وکړه اوس نو زیاتي هغه عذاب راوله چې ته موږ ته د هغه اختار راکوي که ریښتونه یې قال انما یأتیکم به الله ان شاء وما انتم بمعجزین نوح ځواب ورکړ هغه خو به الله راولي که خوښی شي او تاسی دومره زور وس نه لرئ چې د هغې مخنیوی وکړئ ولا ينفعكم نصحي ان اردت ان انصح لكم ان كان الله يريد ان يغويكم هو ربكم واليه ترجعون اوس که زه ستاسې څه خیر ښېګڼه هم وغواړم نو زما خیر غوښتنه تاسې ته هیڅ ګټه نشي رسولی کله چې الله ستاسې د بېلاریتوب اراده کړي وي همغه ستاسې رب دی او د همغه لوري ته ستاسې ورستنېدل دي ام یقولون افتراه قل ان افتریته فعلی اجرامی وانا بریء مما تجرمون ای محمد صلی الله علیه وسلم ایا دا خلک وایي چې دغه سړي دا هر څه په خپله له ځانه دروغ جوړ کړي دي دوی ته ووایه که ما دا له خپله ځانه دروغ غوټه کړي وي نو پر ما باندې د خپل جرم مسؤلیت دی او کوم جرم چې تاسې کوئ د هغه له مسؤلیت نه زه خلاص یم وَأُوحِيَ إِلَى نُوحٍ أَنَّهُ لَنْ يُؤْمِنَ مِنْ قَوْمِكَ إِلَّا مَنْ قَدْ آمَنَ فَلَا تَبْتَئِسْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ نوح علیه السلام ته وحی وشوه چې ستا له قوم نه چې کوم خلکو ایمان راوړ هغو راوړ نور نو کوم منونکی نشته د هغو په کړو وړو باندې غمجن کېدل پرېږده واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون او تر څارنې لاندې زموږ له ښوونې سره سم د یوې کښتۍ په جوړولو لاس پورې کړه او ګوره کوم خلکو چې ظلم کړی دی د هغو په حق کې ماته څه سپارښت مه کوه دوی ټول اوس ډوبېدونکي دي ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون نوح علیه السلام کشتی جوره وله او ده هغه قوم لمشرانو څخه به چې څوک ده هغه له څنګه تیریده په هغه پورې به یې ملنډې وهلې هغه وویل که تاسې په موږ پورې ملنډې وهئ نو موږ هم په تاسې پورې ملنډې وهو فسوف تعلمون من یأتیه عذاب یخزیه ویحل علیه عذاب مقیم ډېر ژر به تاسې ته په خپله معلومه شي چې په چا باندې هغه عذاب راځي چې هغه به رسوا کاندي او په چا باندې به هغه بلا راپریوزي چې ایسته به یې نشي کړی حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل تر دې پورې چې کله زموږ حکم راغی او هغه تنور را وخوټېد نو موږ وویل د هر جنس څخه یوه یوه جوړه په بیړۍ کې واچوه خپله کورنۍ هم پرته له هغو کسانو څخه چې مخکې د هغو په باب وینا شوې ده په دې کې سپاره کړه او هغه کسان هم کېنوه چې ایمان یې راوړی دی او په دې وخت کې لږ غوندې خلک وو چې له نوح سره یې ایمان راوړی وو وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم نوح وویل سپاره شئ په دې کې د همغه الله په نوم سره دي د دې روانېدل هم د دې درېدل هم زما رب ډېر غفور او رحیم دی
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. کشته هغه خلق را خیستی و روانه و او هر چپله که ده غره پوشان را پورته که دله ده نوح زوی پلر فاصله کی و نوح علیه السلام مرته غگو کر زویا لموک سر از پور شه لکافرانو سر موسه. قال سآوی الى جبل یعصمونی من الماء قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. غره وګرځي د ځواب یې ورکړ زه همدا اوس په یوه غره باندې خیژم چې ما له اوبونه وژغوري. نوح علیه السلام وویل نن کوم شی د الله له حکم نه ژغورونکی نشته پرته له دې نه چې همغه الله په چا باندې رحم وکړي. په دې ترڅ کې یوه څپه د دواړو په منځ کې پرده شوه او هغه هم له غرقېدونکو څخه شو. وقيل يا ارض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيض الماء وقضي الامر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. حكم شو اي زمكي خپل ټولې اوبه جذب کړه او اي اسمانه بند شه. بیا اوبه په ځمکه کې کېناستلې پرېکړه سر ته ورسېده. کشتۍ د جودي په غره باندې کېناستله او وویل شول چې ایسته دي شي د ظالمانو قوم د خدای له رحمت څخه. ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين. نوح خپل رب ته غږ وکړ ویې ویل ای زما ربه زما زوی زما له کورنۍ څخه دی او ستا وعده رښتیا ده او ته له ټولو حاکمانو څخه لوی او غوره حاکم یې. قال یا نوح انه لیس من اهلک انه عمل غیر صالح فلا تسألنی ما لیس لك به علم فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. په ځواب کې الله وویل ای نوح هغه ستا له کورنۍ څخه نه دی هغه خو د یو فاسد عمل خاوند دی نو ته له ما څخه د هغې خبرې غوښتنه مه کوه چې ته د هغې په حقیقت باندې نه پوهیږي. زه تا ته نصیحت کوم چې خپل ځان د جاهلانو غوندې ونه ګرځوي. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. نوح علیه السلام سمدلاس عرض کړ ای زما ربه زه تا ته پناه در وړم او له دې نه چې له تا نه هغه څه وغواړم چې زه پرې نه پوهیږم. که ته ما ته بخښنه ونه کړې او رحم راباندې ونه کړې نو زه به برباد شم. قیل یا نوح اهبط بسلام منا وبرکات علیک وعلى امم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. ده الله لخوا حکم شو ای نوح کوز شه زما له لورې سلامتیا او برکتونه دي پر تا باندې او پر هغو کسانو چې ستا ملګري دي او ځینې ډلې داسې هم شته چې په دنیا کې به د دوی برخه ورکړو بیا به زموږ له لورې دوی ته دردناک عذاب ورسیږي. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. إي محمد صلى الله عليه وسلم
دا غیبی خبرونه دی چې مونږ تا ته وحی کوو. له دې نه مخکې نه ته ورباندې پوهېدلې نه ستا قوم، نو صبر وکړه، نتیجه د پرهیزګارانو په ګټه ده. وَإِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُفْتَرُونَ. او د عادیانو لوري ته مونږ د هغو ورور هود ولیږه. هغه وویل ای قومه، د الله بندګي وکړئ، له هغه پرته ستاسې بل هیڅ کوم خدای نشته، تاسې محض دروغ غوټه کړي دي. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. اي قوم پدي کار باندې زل تاسنا کوم أجر نغواړم، زما أجر خود هغ ذات په غاړه دی چې هغ ز پیدا کړم، تاسل پوهنه لګوند کار نه اخلي. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. او اي زما قوم لخبل ربنا بخنو وغواري بيا دهغل لوري توقرزي، هغه به پر تاسې باندې د آسمان ورخونه پرانیزي، یعنې باران راواستوي، او ستاسې په اوسني قوت سربیره به نور قوت تر زیات کړي. د مجرمانو په څیر مخ ماړوئ. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی. د هود مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان یولسمه سوره ده، په مکې معظمې کې رانازله شوې ده. یو سلو درویشت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 350 آیت څخه اوري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. غوز وابر کر اے هودا، تو منتلو کمی چرگند شاهدی سر نیر آغلی، اوستا پا وینا سر من خپل معبودان نشو پری خودلی، او پرتابانی من ایمان راولون کی نیو. نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. من خدا انگیرو چې پر تا باندې زموږ له معبودانو څخه د کوم یو ګزار لګېدلی دی، یعنې ستا عقل ته یې تاوان رسولی دی. هود ویل زه د الله شاهدي وړاندې کوم، او تاسې شاهدان اوسئ دا چې تاسې له الله څخه پرته نور په خدایۍ کې برخوال ګڼلی دي، زور څخه بیزار یم. من دونه فکیدونی جمیعا ثم لا تنظرون. تاسې ټول په لاس یو کولو زما پر خلاف په خپل اقدام کې لا مه کوئ، او ما ته یوه ذره مهلت مه راکوئ. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. زما توكل پر الله باندې دی چې زما رب هم دی او استاد رب هم. هیڅ ساکخ داسې نشته مګر دا چې د هغه چوټۍ، یعنی د ټنډې ویښتان، د هغه په لاس کې نه وي، یعنې هغه تسلط پرې ونه لري. بې شکه زما رب په سمه لاره باندې دی. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا
إن ربي على كل شيء حفيظ. که تاسی مخ اړوی نو واړوی یعنی که نافرمانی کوی نو ویکړی زه چې له کوم پیغام سره تاسی ته رالیږل شوی وم هغه مې تاسی ته رسولی دی. اوس به زما رب ستاسی په ځای بل قوم راپاڅوي او تاسی به هغه ته هیڅ زیان ونه شئ رسولی. په یقیني ډول زما رب په هر څه باندې څارونکی دی. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. بیا کله چې زموږ حکم راغی نو موږ په خپل رحمت سره هود او هغه خلق چې له هغه سره ایمان راوړی وو وژغورل او له یو سخت عذاب نه مو هغو ته نجات ورکړ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. دغه دي عاديان د خپل رب له آیاتونو څخه منکر شول د هغه د پیغمبرانو خبره یې ونه منله او د حق د هر جابر دښمن پیروي وکړه. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. په پای کې په دې دنیا کې هم پر هغو باندې لعنت وغورځېده او د قیامت په ورځ هم واوري عادیان په خپل رب کافران شول. واوری لری و غرزول شول عادیان ده هود قوم ده الهی لرحمت سخه. و الى ثمود اخاهم صالحا قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره هو انشأكم من الارض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. او د سمودیانو لوري ته موږ د هغو ورور صالح ولیږه. هغه وویل ای زما قومه د الله بندګي وکړئ له هغه پرته ستاسې هیڅ کوم بل خدای نشته. هماغه ذات دی چې تاسې یې له ځمکې نه پیدا کړي یاست او دلته یې تاسې میشته کړي یئ نو تاسې له هغه نه بښنه وغواړئ او د هغه لوري ته راوګرځئ. په باوري توګه زما رب نږدې دی او هغه د دعاګانو ځواب ویونکی دی. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. هغوی وویل ای صالح له دې نه مخکې ته په موږ کې یو داسې سړی وي چې ډېرې هیلې در پورې تړلې وي. آیا ته غواړې موږ د هغو معبودانو له عبادت نه منع کړې چې زموږ پلرونو نیکونو د هغوی عبادت کوو؟ نو د کومې کړنلارې په لوري چې موږ ته بلنه راکوي د هغې په باب موږ سخت په اشتباه کې یو چې موږ یې په تشویش کې اچولي یو. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. صالح وویل ای قومه تاسې په دې خبره باندې څه فکر کړی دی چې که ما د خپل رب لور یوه روښانه شاهدي درلودله او بیا هغه زه په خپل رحمت سره هم سر لوړی کړم نو له دې نه وروسته به د الله له نیونې څخه څوک ما وژغوري که زه د هغه له حکم نه سر وغړوم؟ تاسې زما څه په درد خوړلی شئ پرته له دې نه چې ما نور هم په زیان کې وغورځوئ؟ ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب
قريب او ای زما قوم وګوري دا د الله اوښه ستاسو لپاره یو نښانه ده دا د خدای په ځمکه کې د څرېدو لپاره آزاده پرېږدئ په دې باندې هیڅ تعرض مه کوئ که نه نو څه زیات وخت به تیر نه شي چې پر تاسې باندې به د خدای عذاب راشي فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب خو هغوی اوخه ټپي ووژله په دې سره صالح هغوی ته خبرداری ورکړ چې اوس صرف درې ورځې په خپلو کورونو کې نور واوسیږئ دا داسې مې یاد دی چې دروغ به ثابت نه شي فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز په پای کې چې کله زموږ د فیصلې وخت راغی نو موږ په خپل رحمت سره صالح او هغه کسان چې له هغه سره ایمان راوړی وژغورل او د هغې ورځې له رسوایي نه مو هغوی خوندي کړل بېشکه همدا ستا رب په اصل کې زورور او برلاسی دی وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود پاتې شول هغه خلک چې هغوی ظلم کړی و نو یوې سختې زلزلې هغوی ونیول او هغوی په خپلو سیمو کې داسې بې حسه او بې حرکته مړه وغورځېدل چې تا به ویل هغوی هلته له سره اوسېدلی نه و واورئ سمودیان په خپل رب کافر شول واورئ سمودیان لرې وغورځول شول د الهي له رحمت څخه ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيف او ګوري ابراهيم ته زمونږ پرښتې زیری ورکوونکي ورغلی وی ویل پر تا دې سلام وي ابراهيم ځواب ورکړ پر تا دې هم سلام وي بیا ډیر وخت تیر نه شو چې ابراهیم د هغو د میلمستیا لپاره یو سور کړای شوی خوسی راوړ فلما راى ایدیهم لا تصل الیه نکرهم واوجس منهم خیفه قالوا لا تخف انا ارسلنا الى قوم لوط خو کله یې چې ولیدل چې د هغو لاسونه خوړو ته نه رسیږي نو د هغه ور باندې اشتباه راغله او په زړه کې ورڅخه ویره احساس کړه هغو وویل مه ویرېږه موږ خو د لوط د قوم خوا ته لیږل شوي یو وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب د ابراهیم میرمن هم ولاړه وه هغې د دې په اورېدو سره وخندل بیا موږ هغې ته د اسحاق او له اسحاق نه وروسته د یعقوب زیری ورکړ قالت يا ويلتا أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب غيوال هيز ما شاميتا اوس بس ما اولاد وشي بداسي حالكي چه زر دير زر شويم او دغز ما ميرو هم زور شوي دا خود دير حيران هنكي خبره ده قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد پرښتو وویل د الله په حکم باندې حیرانیږي ای د ابراهیم کورنۍ پر تاسې باندې خو د الله رحمت او د هغه برکتونه دي او په باوري ډول الله د ډېرې ستاینې وړ او د ستر شان څښتن دی فلما ذهب عن ابراهيم الروع وجاءت
جاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. بیا کله چې د ابراهیم ورختای ایسته شوه او د اولاد په زیری د هغه زړه خوشاله شو، نو هغه د لوط د قوم په موضوع کې له موږ سره په شخړه لاس پورې کړ. ان ابراهیم لحلیم اواه منیب. په حقیقت کې ابراهیم د ډیر زغم او نرم زړه خاوند و او په هر حال کې زموږ لوري ته رجوع کوله. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. په پای کې زموږ پرښتو هغه ته وویل، ای ابراهیم، له هغه یعنې دغه کار نه لاس واخله، ستا د رب حکم شوی دی او اوس پر هغو خلکو باندې هغه عذاب راتلونکی دی چې د هیچ چا په مخنیوي یې مخه نشي نیول کېدی. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. او کله چې زموږ پرښتې لوط ته ورغلې، نو د هغو پر راتګ سره هغه ډیر ورختا او زړه تنګی شو، ویې ویل چې نن ډیره د غم ورځ ده. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. ده دغو میلمنو لرا تک سره سم ده هغه د قوم خلق ده هغه د کور خواته په منډه منډه ورغلل. له پخوانه هغوی له همدغسې بدکاریو سره عادت. لوط هغو ته وویل، ورونو، زما دا لونې شته، دوی ستاسې لپاره ډیرې پاکې دي، لږ له خدایه وویرېږئ، زما د میلمنو په باب ما مخې جالت کوي، آیا په تاسې کې هوښیار سړی نشته؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. هغو ځواب ورکړ، تا ته خو معلومه ده چې ستا په لوڼو کې زموږ څه برخه نشته، او ته په دې باندې هم پوهیږې چې موږ څه غواړو. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. لوط علیه السلام وویل، کاشکې ما دومره زور درلودلی چې تاسې مې سم کړي وای، یا کومه کلکه آسره یعنی تکیه ځای وای چې هغې ته مې پناه وروړی وای. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. په دې وخت کې پرښتو هغه ته وویل، ای لوط، موږ ستا د رب لیږل شوي پرښتې یو، دا خلک به تا ته هیڅ ضرر ونشي رسولی، نو چې یو څه شپه پاتې شي د خپل کور غړي دې درسره واخله، وزه او ګوره، له تاسې څخه دې هیڅوک شاته نه ګوري، مګر ستا میرمن به ملګرتیا درسره ونه کړي، ځکه چې پر هغې باندې هغه څه راتلونکي دي چې په دې خلکو باندې تیریدونکي دي. د دوی د تباهۍ لپاره د سهار وخت ټاکل شوی دی، د سبا کېدو لا اوس څه ځنډېدل دي. فلما جاء امرنا جعلنا عاليها سافلها وامطرنا عليها حجاره من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. بیا کله چې زموږ د فیصلې وخت را ورسید، نو موږ هغه سیمه په بل مخ نسکوره کړه، او پر هغې باندې مو د پخې شوې خټې د تیګو باران وراوو، چې له هغو نه هر یوه تیګه ستا د رب په وړاندې په نښه شوې نومول شوې وه.
او ظالمانو نه دا عذاب څه لرې نه دی. د هود مبارکه سوره چې په مکې معظمې کې رانازله شوې ده 123 آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 40 آیت څخه اورئ. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. او د مدین خلکو ته موږ د هغو ورور شعیب ولیږه. هغه وویل ای زما د قوم خلکو، د الله بندګي وکړئ، له هغه پرته ستاسې هیڅ کوم بل خدای نشته، او په تله او پیمانه کې کمی مه کوئ. زه نن تاسې په ښه حالت کې ګورم، خو زه ویریږم چې سبا به پر تاسې باندې داسې ورځ راشي چې د هغې عذاب به ټول رایسار کړي. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. او اي قوم العدالت سر سم طول او پیمانك وي او خلق تده غوب شيانو كتاوان موراروي او پز مكك فساد مخوروي. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. ده الله در کړي زیرمه، یعنی هغه څه چې د ټول او پیمانې د پر ځای کولو څخه وروسته پاتې کیږي، ستاسې لپاره ډېره ښه ده که تاسې مؤمنان یې، او په هر حال زه پر تاسې باندې څارندوی نه یم. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. هغو ځواب ورکړ، ای شعیبه، آیا ستا لمونځ تا ته دا درښیي چې موږ هغه ټول معبودان پرېږدو چې زموږ پلرونو نیکونو د هغوی عبادت کوو، یا دا چې موږ دې په خپلو مالونو کې د خپلې خوښې سره سم د تصرف کولو واک ونه لرو؟ یوازې همدا ته نو یو لوړ ظرفه یې او ریښتونی انسان پاتې شوی. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. شعيب ویل، ورونو تاسې په خپله فکر وکړئ چې که زه د خپل رب له لورې په یوې روښانې شاهدۍ باندې وم، او بیا هغه له خپل لورې نه ما ته ښه روزي هم راکړه، نو له دې نه وروسته زه ستاسې په ګمراهیو او حرام خوریو کې له تاسې سره ګډون څنګه کولای شم؟ او زه هیڅکله دا نه غواړم چې له کومو خبرو نه چې زه تاسې منع کوم د هغو په خپله مرتکب شم. زه خو اصلاح کول غواړم تر څو پورې مې چې وس رسیږي، او زه چې د څه شي سرته رسول غواړم هغه په ټوله معنا د الله په توفیق پورې منحصر دي. ما پر همغه باندې توکل کړی دی، او په هره معامله کې د همغه لوري ته رجوع کوو. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. او ای قوم، زما پر خلاف ستاسی دخمنی چیرته د دې وار را نولی چې په پای کې پر تاسې باندې هم همغه عذاب راشي چې د نوح یا هود یا د صالح په قوم باندې راغلی و، او د لوط قوم خو له تاسې نه څه زیات لرې هم نه دی. واستغفروا ربكم ثم توبوا الیه ان ربی رحیم ودود. ګورئ، له خپل رب نه بخښنه وغواړئ او د هغه لوري ته راوګرځئ،
بشک زما رب رحم کونکی دی او لخپل مخلوق سره مینه لري. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. وغو زواب ورکړ ای شعيب ستا زیاتره خبرو باندې خو مونږ له سره پوهیږونه او مونږ وینو چې ته زمونږ په منځ کې یو بېوسه انساني که ستا خپلوان نه وای نو مونږ به د وخته ته سنګسار کړی وای. ستا مټ بازو خو دومره نه دي چې پر مونږ باندې دروند وي. قال یا قوم ارهطي اعز علیکم من الله واتخذتموه وراءکم ظهریا ان ربی بما تعملون محیط. شعیب وویل ورونو آیا زما خپلوان پر تاسې باندې له الله نه زیات درانه یعنی عزیز دي چې تاسې له خپلوانو څخه وویریږی او الله مو بیخی شاته وغورځو وپوهیږی چې څه چې تاسې کوی هغه د الله له محاکمې نه دي باندې نه دي. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. اي قوم تاسي پخبل کرن لار فعاليتكو يو زبا پخبل کرن لار فعاليتكو ډیر ژر به تاسې ته څرګنده شي چې په چا باندې رسوا کوونکی عذاب راځي او څوک دروغجن دی. تاسې هم انتظار وباسئ او زه هم د تاسې سره سترګې په لاره یم. ولما جاء امرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة من په پای کې چې کله زمونږ د فیصلې وخت راغی نو مونږ په خپل رحمت سره شعیب او د هغه مؤمنان ملګري وژغورل او کوم کسانو چې ظلم کړی و هغوی یوې سختې زلزلې داسې ونیول چې هغوی په خپلو کورونو کې داسې بې حسه بې حرکته یخ پراته پاتې شول چې تا به ویل هغوی له سره هیڅکله هلته اوسیدلی نه و. واورئ د مدین خلک هم د الله له رحمت نه لرې وغورځول شول لکه څنګه چې سمودیان غورځول شوي وو. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. او موسى من لخبلو نخانو او دما موريات لتسرگن سنت سرا فرعون او ده غد سلطنت لور رتبه کسانو تواستو خو حقود فرعون ده حکم پیروی وکړه په داسې حال کې چې د فرعون حکم په رښتینې باندې نو. یقدم قومه یوم القیامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. د قیامت په ورځ به هغه د خپل قوم په وړاندې وړاندې وي او تر خپل قیادت لاندې به هغوی د دوزخ لوري ته بوزي. د ورتګ څومره ناکاره ځای دی دا چې څوک ورته ورسیږي. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. او په دې خلکو باندې په دنیا کې هم لعنت وغورځېد او د قیامت په ورځ به هم پرې وغورځي. څومره بده بدله ده دا چې چاته ورکړی شي. ذلك من انباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. دغه د څو کلیو ماجرا ده چې مونږ تا ته اورو. له هغو نه ځینې اوس هم ولاړ دي او د ځینو کښتونه لو شوي دي یعنی له منځه تللي دي. وما ظلمناهم ولكن
ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. مونږ پر هغو باندې ظلم نه دی کړی، هغو په خپله پر خپل ځان ظلم وکړ. کله چې د الله حکم راغی نو د هغو هغه معبودان چې هغو له الله نه پرته بلل، د هغو هیڅ په کار را نغلی شول، او هغو له هلاکت او بربادۍ نه پرته هغو ته نوره څه ګټه ونه رسوله. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. او ستارب چې کله کومې ظالمې سیمې نیسي نو بیا د هغه نیول همداسې وي، په واقع کې د هغه نیونه ډېره سخته او دردناکه وي. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. حقیقة داده چې په دې کې د هر هغه چا لپاره یو نښانه ده چې د آخرت له عذاب نه ویره وکړي، هغه به یوه داسې ورځ وي چې په هغې کې ټول خلک راغونډ وي، او په هغه ورځ کې چې بیا هر څه وي د ټولو تر نظر لاندې به وي. وما نؤخره الا لاجل معدود. مونږ د هغې راوستل څه دومره ډېر زیات نه وروسته کوو، یعنې تاخیر کوو نه، د هغې لپاره صرف یوه په شمار حساب موده ټاکلې ده. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. کله چې هغه راشي نو هیچ چاته به د خبرې کولو مجال نه وي، مګر دا چې د خدای په اجازه څه عرض وکړي، نو څه خلک به په هغه ورځ بدمرغه وي او څه نیکمرغه. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. څوک چې بدمرغه وي هغوی به دوزخ ته لاړ شي، چې هلته به د ګرمۍ او تندې له ډېرې سختۍ نه د هغوی ستمهار او پشهار وي، او په همغه حالت کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي تر څو پورې چې ځمکه او آسمانونه ولاړ وي. مګر دا چې ستا رب بل څه غواړي، بې شکه ستا رب بشپړ واکمن دی چې څه غواړي کوي. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. پاتش ول هغه کسان چې نیکمرغه ثابت شي نو هغوی به جنت ته لاړ شي، او هلته به د تل لپاره اوسیږي تر څو پورې چې ځمکه او آسمانونه برقرار دي. مگر دا چې ستا رب نور څه وغواړي، په هغو به د داسې ورکړې پیرزوینه وشي چې د هغې لړۍ به هیڅکله غوڅېدونکې نه وي. فلا تک فی مرية مما یعبد هؤلاء ما یعبدون الا کما یعبد آباؤهم من قبل وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ مَنْقُوسٍ. نو ای پیغمبره، ته د هغو معبودانو له پلوه په څه اشتباه کې ملویږه چې دغه خلک د هغوی عبادت کوي؟ دوی خو صرف د ړانده تقلید په اساس هماغسې عبادتونه کوي لکه څنګه چې مخکې د دوی پلرونو نیکونو کول، او مونږ به د دوی برخه دوی ته بشپړه ورکړو بیل دین چې په هغې کې څه کموالی وي. ولقد آتینا موسی الكتاب فاختلف فیه ولولا کلمة سبقت من ربك لقضی بینهم وإنهم لفی شک
منه مريب. مونږ له دې نه مخکې موسی ته هم کتاب ورکړی دی او د هغه په باب هم اختلاف شوی و، لکه څنګه چې نن د دغه کتاب په باب کیږي چې تا ته درکړی شوی دی. که ستا د رب له لورې له پخوا نه د یوې خبرې تصمیم نه وای نیول شوی، نو د دغو اختلاف کوونکو په منځ کې به لا د مخه پریکړه شوې وه. دا واقعیت دی چې دوی د هغه له پلوه په شک او اشتباه کې لویدلی دي. وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. او دا هم واقعیت دی چې ستا رب دوی ته د دوی د عملونو پوره بشپړه بدله ورکړي. دا باوري ده چې هغه د دوی له ټولو حرکتونو نه باخبر دی. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. نو اي محمد، تو او ستا هغه ملګري چې له کفر او سرغړونې نه د ایمان او غاړې ښودو لوري ته راوښتي دي، پر سمه لاره همغسې برابر ثابت قدم اوسئ لکه څنګه چې درته حکم شوی دی، او د بندګۍ له حد نه تیری مه کوئ. څه چې تاسې کوئ هغه ستاسې د رب په نظر کې دي. ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من اولياء ثم لا تنصرون. د دغو ظالمانو لوري ته یو بڅره یې مه کږېږه، که نه نو دوزخ به مو ونغاړي او تاسې به کوم داسې دوست او سرپرستو نه مومئ چې له خدای نه مو وژغورلی شي او له هیڅ یو ځای نه به تاسې ته مرسته ونه رسیږي. واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. او ګور المنز د ورځې په دواړو خواو کې او څه د شپې په تیریدو کې قایم کړه، په حقیقت کې نیکی بدی له منځه وړي. دا د هغو خلکو لپاره یوه یادونه ده چې د خدای په یاد لرونکي دي. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. او صبر وکړه، الله د نیکی کوونکو اجر هیڅ کله نه ضایع کوي. فلولا کان من القرون من قبلكم اولو بقیه ینهون عن الفساد فی الارض الا قلیلا ممن انجینا منهم واتبع الذين ظلموا ما اترفوا فيه وكانوا مجرمين. نو ولی په هغو قومونو کې چې له تاسې نه مخکې تیر شوي دي د خیر خلک موجود نه شول چې خلک یې په ځمکه کې له فساد راوړلو نه منع کړي وای. دغسې خلک راپیدا شول هم خو ډیر لږ چې موږ هغوی له هغو قومونو نه وژغورل، که نن ظالمان خلق خو په همغو خوندونو پسې شول چې د هغو وسایل ورته پریمانه ورکړل شوي و او هغوی مجرمانو ګرځېدل. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مصلحون. ستا رب داسې نه دی چې کلي په ناحقه تباه کړي، په داسې حال کې چې د هغو اوسیدونکي سمون راوستونکي یعنی اصلاح راوستونکي وي. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة ناس اجمعين. بشک کستا رب غختلای نو ټول خلق به دیو دین پیروان ګرځولی وو، مگر اوس خو به هغوی په بیلا بیلو لارو تلو روان وي او له لارو ورکی نه به یوازې هغه خلق وژغورل شي چې پر هغو باندې ستا د رب رحمت دی. د ټاکلو او غوره کولو د همدغې ازادۍ لپاره خو یې هغوی پیدا کړي وو، او ستا د رب هغه خبره پوره شوه چې هغه ویلي وو چې زه به دوزخ له پیریانو او انسانانو ټولو نه ډک کړم. و
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. او اي محمد صلى الله عليه وسلم دا د پیغمبرانو کیسې چې مونږ تا ته اورو دا هغه شیان دي چې د هغو په وسیله ستا زړه ډاډه کوو. په هغو کې تا ته د حقیقت علم په لاس درغی او ایمان راوړونکو ته نصیحت او ویښتوب په برخه شو. وقل للذین لا یؤمنون اعملوا علی مکانتکم انا عاملون وانتظروا انا من پاتش ولا هغه خلک چې ایمان نه راوړي نو هغو ته ووایه چې تاسې په خپله کړنلاره فعالیت کوونکي واوسئ او مونږ به یې په خپله کړنلاره کوو. د چارو پای ته تاسې هم سترګې په لاره واوسئ او مونږ هم سترګې په لاره یو. ولله غیب السماوات والارض والیه یرجع الامر كله فاعبده وتوکل علیه وما ربك بغافل عما تعملون. په اسمانونو او ځمکه کې چې څه پټ شوي دي ټول د الله د وس واک په موټي کې دي او ټوله معامله د همغه لوري ته ورګرځول کیږي. نو ای پیغمبره، ته د هغه بندګي وکړه او پر همغه توکل وکړه. څه چې تاسې کوئ ستا رب له هغو نه بې خبر نه دی.